بسم الله الرحمن الرحیم. د اتم کلاس جنرال ساينس اولنی یونټ شروع دی. مونږ پکې ایکالوجي شروع کړې ده. اوس نننی چې کوم ټاپک دی هغه دی انټریکشنز ان ایکوسیستم. ایکوسیستم وایي ماحولیاتي نظام ته، انټریکشنز وایي تعلق ته. که تاسو زما په دې چینل کې نوي یئ یا تاسو سبسکرایب کړی نه یئ، مهرباني وکړئ زما چینل ورسره سبسکرایب کړئ. فایدې ډېرې دي، او خو دا چې زه کله نوي ویډیو اپلوډ کوم د هغه نوټیفیکیشن په وخت تاسو ته راسي. بل چې تاسو په پلی لیست کې زما په چینل کې کوم ویډیو د خپلې خوښې ګورئ نو هغه به تاسو ته په اسانه باندې میلاویږي. په تیر شوي ټاپک ویډیو کې خبره دا شوې وه ایکالوجي باندې مونږ خبره کړې وه چې ایکالوجي د ساه لرونکو په منځ کې تعلق ته وایي او چې د دې ساه لرونکو د ماحول سره کوم تعلق وي دغه مطالعې ته او دغه سټډي ته ایکالوجي وایي. اوس نننی دا ټاپک دوی ورکړی دی چې انټریکشنز ان ایکوسیستم. انټریکشنز تعلق ته وایي چې د دوو څیزونو د دوو ساه لرونکو په خپل منځ کې تعلق راشي، خو په کوم ځای کې راشي؟ ان ایکوسیستم، په ماحولیاتي نظام کې. نو اوس خبره دا چې ماحولیاتي نظام څه شی دی او د ایکالوجي څه ده، په دې دواړو کې فرق څه دی په ایکالوجي او په ایکوسیستم کې. نو خبره ډېره اسانه ده. ایکالوجي کې دا خبره تاسو وکړه چې دا یوه مطالعه ده، مونږ پکې سټډي کوو. مطالعه کوو، سټډي کوي، ګورو د هغه مطالعه کوو د ساه لرونکو په خپل منځ کې چې کوم تعلق دی، انټر ریلیشنشپ دی، او د دې ساه لرونکو چې د ماحول سره کوم تعلق دی دغه ته ایکالوجي وایي. او دا مونږ د ټولې دنیا په سطحه باندې کوو، داسې معمولي ځګې او د یو ځګي خبره نه کوو. ایکوسیستم ماحولیاتي نظام ته وایي. فرق یې دا دی چې دغه خو یوه مطالعه شو د ایکالوجي. ایکوسیستم دا دی چې په حقیقت کې په رییلټي کې یو کار کیږي په ایکوسیستم کې، په یو ماحول کې، نو دغه ته ایکوسیستم وایي. لکه مثال کې ته ورته اوس د یو ځنګل خبره وکړې، وایي چې یاره لکه زه اوس دا خبره وکړم چې په دیر کې چې کوم ځنګل دی کومراټ ځنګل په کومراټ کې چې د ساه لرونکو مطالعه زه ګورم او په حقیقت کې هغه وګورم، په حقیقت کې هغه شانتې هلته وي. مثلا هلته ټایګر دی او هغه هوسۍ خوري، نو دا په حقیقت کې چې دی نو د ساه لرونکو هغه تعلق چې کوم دی نو شته او په یو خاص ځای کې هم شته، د ټولې دنیا خبره نه ده. نو دغه ته ایکوسیستم وایي. بنیادي فرق یې دغه شو چې دا ایکالوجي چې دی نو دا د ساه لرونکو سټډي ده چې موږ پکې دا سټډي کوو، دا مطالعه کوو چې د ساه لرونکو په منځ کې کوم تعلق دی او د ساه لرونکو بیا د ماحول سره کوم تعلق دی، دغه مطالعې ته ایکالوجي وایي. او ایکوسیستم دې ته ماحولیاتي نظام وایي. د دې مطلب دا دی چې په یو خاص علاقه کې په حقیقت کې او په اصلي توګه باندې چې دی نو دا قسم تعلق موجود دی د ساه لرونکو کله، نو بیا ورته ایکوسیستم وایي. او مثال تاسو له مادار کو امید دی تاسو پوه شوي. اوس د ټاپک له راځو وایي چې ان ایکوسیستم په ماحولیاتي نظام کې لیوینګ ارګانیزم انټریکټ ود ایچ ادر ان ډیفرنٹ ویز. په ماحولیاتي نظام کې د ساه لرونکي په یو بل باندې انحصار کوي، یو بل ته ضرورت په مختلفو طریقو باندې. موسټ کامن انټریکشنز آر کمپیټیشن. د دوی چې زیات تر کم غټ تعلقونه راځي نو هغه کمپیټیشن مقابله کیږي د دوی په منځ کې، د ساه لرونکو په منځ کې پریډیشن ښکار کیږي، اند سیمبیاسیس او دې ته همزیستي وایي چې دوه ساه لرونکي په یو ځای باندې اوسیږي، یا خو به یو ته پیدا یا به دواړو ته پیدا، یا به یو ته نقصان یو ته پیدا، هغه به وایو. اوس خبره دلته اسانه ده چې په دې ماحولیاتي نظام کې د ساه لرونکي چې په یو ځای باندې اوسیږي نو په دې کې د دوی تعلق په درې قسمه باندې راځي انټریکشن. اولنی دا شو چې دوی خو به یا مقابله کوي د څه څیزونو دپاره، هغه به اوس وایو. بیا پریډیشن څه ښکار به پکې ښکار، دویم نمبر تعلق به د ښکار او د ښکاري، 3 نمبر پکې د سیمبیاسیس چې دوه ساه لرونکي په یو ځای اوسیږي. نو اوس دا په نمبر وایو چې په دې ماحولیاتي نظام کې کوم قسم تعلق د ساه لرونکو په منځ کې راځي. نمبر 1 دوی ورکړی دی کمپیټیشن. وایي چې کمپیټیشن وایي مقابلې ته. کمپیټیشن اکرز وین لیوینګ ارګانیزم هیو ټو یوز کامن ریسورسز فار دیر سروایول. کمپیټیشن کله کېږي؟ مقابله وایي هله کېږي چې کله د ساه لرونکو په منځ کې د یو مشترکه څیز دپاره کوشش رواني. وین لیوینګ ارګانیزم هیو ټو یوز چې کله ساه لرونکي څیزونه استعمال کړي کامن ریسورسز، مشترکه څیزونه چې د دواړو دلچسپي پکې پر دیر سروایول د خپل اوسېدلو دپاره. کمپیټیشن به ساه لرونکو په منځ کې کېږي. اسانه خبره کې زده کوي چې کله یو داسې څیز وي چې هغه د دواړو ضرورت وي او دوی دواړه استعمالوي، لکه اوبه دي نو اوبه بیزه هم استعمالوي او ټایګر هم استعمالوي او لاین هم استعمالوي، که نه؟ نو دا یو کامن ریسورس شو. کامن ریسورس دې ته وایي چې د مشترکه د ټولو په شریکه باندې او دغه څیز دپاره مقابله شروع شي، دغه ته کمپیټیشن وایي. یا اوس مثال کې ته په مثال به دوی اوس ومومئ په ځنګل کې چې دی نو اوسۍ ده، نو دا اوسۍ دا چیتا هم خوري، دا اوسۍ چې دی نو غټ شیر د غټه د غوا په شانتې چې شیر چې ورته مونږ وایو لاین، هغه لاین چې دی نو هغه هم دا اوسۍ خوري. نو دا د دې دواړو چې دی نو په دې لپاره مقابله دا چیتا به وایي چې زه یې وخورم، دا ټایګر به وایي دا لاین به وایي چې زه یې وخورم. نو دغه ته کمپیټیشن وایي چې کله کامن ریسورس وي، مشترکه یو څیز چې د دواړو ساه لرونکو په شریکه باندې هغه ضرورت وي او هغه ول مقابله کوي، نو دغه ته کمپیټیشن وایي.
وایي چې even members of the same species compete with each other for some resources. وایي د دې پورې چې د یو ګروپ والا چې کوم ساه لرونکي دي د یو شانتي نسل والا ساه لرونکي چې کوم دي هغه هم د کامن ریسورس لپاره مقابله کوي چې کوم مشترک څیز دي. لکه تاسو به دوه سپي لیدلي چې په هډوکي باندې جګړه کوي، د یو خاندان دي، د یو نسل دی سپی فیملی یوه د خاندان لکه دواړه سپي دي، خو بیا هم په هغه هډوکي باندې دی چې کله جګړه کوي نو کمپیټیشن مقابله کوي. نو دلته دا خبره کوي چې په ځینې وخت کې داسې کار کېږي چې د یو شانتي نسل ساه لرونکي نو هغه هم د دې مشترکه څیزونو دپاره چې دی نو د یو بل سره په خپل منځ کې مقابله کوي. انیملز کمپیټ فار فود، د ځناور د څه لپاره مقابله کوي؟ د خوراک دپاره، واټر د اوبو دپاره، اینډ سپیس ټو لیو او د اوسېدلو ځای دپاره چې دی نو دا مقابله کوي. پلانټس کمپیټ فار لایټ، دا بوټي د څه لپاره مقابله کوي یو بل سره؟ د رڼا دپاره. یو بوټی دا کوشش کوي چې زه ښه ورلوړ شم په دې بل باندې رڼا نور ته مخامخ شم. واټر د اوبو دپاره، چا ژر غټي نو هغه وړو بوټو سره مقابله کوي چې اوبه ترې ډېرې راکاږي. منرلز د معدنیاتو او نمکیاتو لپاره مقابله کوي. ان روټ سپیس او د جرړو د ځګي لپاره. دې قسم تعلق ته په ماحول کې چې د ساه لرونکو په منځ کې کېږي او د دې څیزونو دپاره کېږي، د خوراک دپاره، د اوسېدو ځای دپاره، د اوبو دپاره، دا کامن ریسورسز دي چې ټول ساه لرونکي په شریکه باندې استعمالوي لکه بوټي او ځناور. نو دغه ته چې دی نو کمپیټیشن وایي او لاندې چې دی نو یو تصویر ورکړی دی او که تاسو په دې تصویر کې وګورئ نو دا ټول ټایګر فیملی ده که نه، چیتا دي، ټول پړانګ دي، د پړانګ قسمونه دي. ګوره دا یو پکې یو قسم دی، دا بل قسم دی، دا بل لږ معمولي غوندې بدل دی، خو ټول خو یو نسل والی دي. او دی چې دی یو ښکار نیولی دی، که هر څه شی نیولی تصویر کې خو داسې ډېر زیات کلیر نه ښکاري، خو د هوسۍ په شانتې ښکاري. نو بس دي درې واړه لګیا دي په دې مقابله کې، دا یو چې زه وخورم، بل چې زه وخورم، بل چې زه وخورم. نو دې ته کمپیټیشن وایي چې کله ساه لرونکو په منځ کې مقابله کېږي د یو بل سره د یو کامن ریسورس دپاره. کامن ریسورس دې ته وایي چې دغه دی کامن ریسورس مطلب دا دی چې هر مشترکه د دوی ټولو په شریکه باندې کم یو ضرورت د کم یو څیز ته ضرورت نو دغه لپاره دې مقابله کوي، دې ته وایي کمپیټیشن. او دا په ماحولیاتي نظام کې د ساه لرونکو په منځ کې یو تعلق دی. بله خبره اوس دوی ورکړله هلته تاسو ویل چې دا تعلق چې کم دی د ساه لرونکو په منځ کې چې دا کم تعلق راځي په ماحولیاتي نظام کې، په دې کې یو پریډیشن دی. پریډیشن ښکار ته وایي. ښکار داسې کار دی، اوس به دا وایو چې ښکار څنګه دی، دا کم قسم تعلق دی ماحولیاتي نظام کې ساه لرونکو په منځ کې. ان پریډیشن ون ارګانیزم اټیکس، په پریډیشن کې په ښکار کې یو ساه لرونکی چې کوم دی نو هغه حمله کوي، اکټیولی کیل او بس وژني بل ساه لرونکی، وژني په زور سره. اینډ فیډز اینډ ادر ارګانیزم او په نورو ساه لرونکو نه خوراک حاصلوي او نور ساه لرونکي خوري. په دې کې داسې کار کېږي په پریډیشن په ښکار کې چې بس په زور سره یو ساه لرونکی بل مړ کړي او ویې خوري. دقه ته چې دی پریډیشن وایي ښکار. نو بیا دا خبره کوي چې one which attack and kill the other is called predator. دا یو چې کم پکې چې رالاږي او په دې بل باندې حمله کوي وژني، نو چې دا کم کس حمله کوي او دا بل کس وژني، دغه ته پریډیټر وایي ښکاري. لکه دا به پریډیټر به همیشه طاقت ولري، دې ته به ښکاري وایي، که نه دا به رالاږي بل ساه لرونکی به وژني او خوري وي. نو دغه ته پریډیټر وایي چې دا څوک حمله کوي. او پرې به پکې صحیح ښکار، دا ښکار چې په چا باندې کېږي او دا څوک چې وژل کېږي، دغه چې دی نو پرې وایي خوړل کېږي. وایي پرې از د انیمل دیټ از هانټډ اینډ کیلډ بای د پریډیټر فار فوډ. دا پرې به پکې داسې څیز دي ته مونږ ښکار وایو، چې دا پرې به پکې داسې چې په چا باندې ښکار کېږي، دا به وژل کېږي او دا به خوړلی کېږي. نو دغه پکې پرې شو، دغه پکې ښکار شو. دې تعلق ته پریډیشن وایي. دې عمل ته څه وایي؟ د ښکار او د ښکاري او د ښکار په منځ کې چې کوم تعلق دی دې ته ښکار وایي. لکه خبره اسانه ده، ګورئ پریډیشن چې دی نو ښکار ته وایي. نو په دې ښکار کې به داسې کار کېږي چې دوه ساه لرونکي به یو بل رالاږي بل به وژني او خوري به یې د خوراک دپاره. نو دا یو پکې ښکاري شو پریډیټر. په دې لاندې تصویر کې تاسو وګورئ دا یږه ښکاري، بیر از پریډیټر. دا یږ یې ورکړل او دې بل څه مایع دی که څه نیولی دی په خوله کې، نو دا بیر په دې ځای کې چې دی نو پریډیټر دی، دا ښکاري دی او دا ښکار کړی دی او دا بل څیز یې خوړلی دی، چې دا کم یې مړ کړو ویې دا یې پرې شو، دا یې ښکار شو. او دې عمل ته پریډیشن وایي، ښکار کول که نه. دا چې دی نو پریډیشن شو، دا ساه لرونکو په منځ کې یو تعلق شو په ماحول کې، په ایکو سیسټم کې دا بل قسم تعلق شو. دلته یو بل ورکړی دی لاین از پریډیټر، غوا یې ورکړل لاندې او په دې پسې چې دی نو شیران نښتي دي خوري. نو په دې ځای کې ورکړی دی وایي دا شیر چې کوم دی نو دا څه شی دی؟ از پریډیټر، دا ښکاري دی، به تورې ښکاري دی. بیا یې لاندې چینده ورکړله او چینده څه خوړلي دي او دلته به یو لاین لیکلی وي پریډیټر ان ون کیس کین بي پری ان انادر کیس. په ځینې وخت کې داسې کار کېږي چې یو ساه لرونکی په خپله پریډیټر ښکاري
لکه بل څوک وژني نو دا په ځینې ټایم کې بیا په خپله باندې ښکار هم کیدای شي دا بیا بل څوک ووژني لکه ګوره داسې کار دی دا چینډخه په دې ځای کې چې دی نو څه انسیکټس څه حشرات خوري که نه په دې ځای کې دا چینډخه چې دی نو دا په خپله باندې ښکاري ده لکه دا رالاږي د بل چا ښکار کوي وژني خوري خو که ته به د بل تصویر کې وګورې نو پراګ اسپری ورته لیکلی دی مار رالګېدلی دی او چینډخه یې خوړل ده نو دا چینډخه په دې ځای کې چې دی نو پرې شو نو دلته دا خبره کوي وایي په ځینې ځایونو کې به داسې کار کېږي چې دا پریډیټر ښکاري کم دی دا په خپله باندې پرې شي لکه به د دې خوا یو تصویر کې د حشرات چې خوړ لا میږیرې کسې خوړو نو دا چینډخه ښکاري خو اوس په دې خوا ځای کې په دې چینډخه باندې ښکار وشو نو دقه ښکار شو پرې دغه شو په خپله باندې بیا دا خبره کوي چې سم پلانټس آر آلسو کارنیورس وایي ځینې بوټي چې کوم دی نو هغه هم کارنیورس دی ته وایي چې ځناور خوري هغه ساه لرونکي نو ځینې بوټي هم داسې شته چې هغه نور ځناور خوري لکه ګوره څنګه دی پرې اپان انسیکټ دوی ښکار کوي د حشراتو اینډ ادر سمال انیملز او د نورو وړو ځناورو ټو فولفیل چې پوره کړي دیئر نایټروجن ډیفیشنسي د نایټروجن کمې لکه فار ایگزامپل پیچر پلانټ اینډ وینس فلای ټریپ دا دوه قسمه بوټي دوی ورکړي دي وینس فلای ټریپ او پیچر پلانټ دا داسې بوټي دي چې دا ځناور خوري او په ځناورو کې واړه ځناور او حشرات چې کوم دي انسیکټس هغه خوري او د ځان د نایټروجن کمې چې کوم دی نایټروجن ډیفیشنسي چې کوم ده هغه ترې ځان نه پوره کوي نو دا بل قسم تعلق شو پکې لکه دا هم یو قسم داسې شو لکه دا بوټي داسې شو لکه ښکاریان شانتې چې که نه خو کارنیورس شو کارنیورس هغه ته وایي غوښې خوړونکي که نه نو دا داسې بوټي دي نو چې یاره دي انسیکټس او نور واړه ځناور چې دی ټریپ کړو وینیو او د ځان ته د نایټروجن چې کومه ډیفیشنسي د هغه ترې پوره کوي دا په ماحولیاتي نظام کې بل قسم سره تعلق چې دی ته وایي پریډیشن نمبر 1 تاسو ووایو کمپیټیشن دویم نمبر تعلق ماحولیاتي نظام کې شو پریډیشن او تھرډ نمبر دوی ورکړی دی په دې بل پیج باندې سیمبیاسیس دا سیمبیاسیس څه شی دی دې ته همزیستې به یې ویلي مخکې په دا کتابونه چې کله په بله ژبه کې لیکو په اردو کې نو دې ته به همزیستې ویلي اوس انګلیش ته واوړېدو نو دې ته همزیستې وایي همزیستې دې ته وایي اوس دا وایي چې سیمبیاسیس څه شی دی ان سیمبیاسیس ممبرز اف 2 different species live together at least one get benefit from the other وایي سیمبیاسیس داسې تعلق دی په ماحولیاتي نظام کې چې په دې کې به دوه قسمه ساه لرونکي اوسیږي د مختلفو ګروپونو د مختلفو نسلونو ډیفرنٹ سپیشیز مختلفو نسلونو ور دوه ساه لرونکي په یو ځای باندې اوسیږي او څه به کوي ایټ لیسټ په دې کې به کم از کم one get benefit from the other دا یو ساه لرونکی چې کوم نو دا به بل نه فایده اخلي خامخا سیمبیاسیس 3 ټایپس او دا همزیستې چې کوم دي چې دا دوه ساه لرونکي په یو ځای اوسیږي د مختلفو نسلونو دي یو ته خامخا پیدا اخلي د بل خو بیا نقصان ورکوي یا پیدا ورکوي یا به دواړو ته پیدا یا به یو ته نقصان وي بل ته به نه پیدا یا نه نقصان نو بس دا قسمونه اوس چې د سیمبیاسیس 3 قسمونه دي او سیمبیاسیس تاسو اول زده کوي چې یاره دوه ساه لرونکي د مختلفو نسلونو په یو ځای باندې اوسیږي نو یو به کې خامخا څه پیدا اخلي دې 3 قسمونه دي یو پیراسیټیزم دی پیراسیټیزم ته توپیلی وایي توپیلیت څه ته وایي توپیلیت دې ته وایي it is the association in which one member get benefit and causes some harm to other members for example mosquito liver fluke leech and many types of bacteria دا داسې قسم تعلق دی د پیراسیټیزم په ماحولیاتي نظام کې د سیمبیاسیس اولنی قسم دی داسې قسم د اسوسییشن تعلق ته وایي دا داسې قسم تعلق دی چې په دې کې به یو ممبر یو سیس چې کوم دی یو ساه لرونکی هغه به پیدا اخلي او هغه بل چې دی نو هغه به نقصان کوي او هغه ته به نقصان رسوي نو دا هم یو تعلق شو که نه دوه ساه لرونکو په منځ کې ایکوسیسټم کې خو دا داسې تعلق شي چې یو ته وکړي پیدا رسي بل ته وکړي نقصان رسي مثالونه څه دي فار ایگزامپل ماسکیټو لکه ماشه چې کوم دی پلازموډیم ماشه راشي د ملیریا ماشه که نه هغه ته وچیږي نو هغه ته خو پیدا وشو ستا نه اینه واخیسته او ځان خوراک حاصل کړو خو تا ته نقصان ورسوه نو دا پیراسیټیزم شو لیور فلیوک دا یو چینجې شانتې دی او دې ته پلیټوام هم وایي دا د ځناورو د انسانانو په اینه کې کېږي د ګنده اوبو نه کېږي او په ګندګیانو کې نو دا هم مختلف بیماري جوړوي انسان ته د اینې بیماري ته جوړوي لیور فلیوک نو هغه ته خو ځان له پیدا واخلي هغه ځای کې ځان خوراک حاصلوي د ځناورو د زموږ د اینې نه خو مونږه نقصاني کړي مونږ ته نقصان نه کړي نو دا چې دی نو پیراسیټیزم شو لیچ تاسو ژوره پېژنئ زموږ په علاقو کې ورته ژوره وایي په اوبو کې او په پوزې کې ځي که نه اینډ مینی ټایپس اف بیکټیریا او ډېر قسمونه د بیکټیریا داسې دي لکه دا ژوره زموږ په پوزه کې لاړ چې ځان له خوراک حاصلوي نو موږ خو نقصان نه کوي که نه تعلق خو زموږ سره جوړ شو تعلق خو شو ایکوسیسټم کې انټریکشن شو خو لکه موږ له نقصان نه کوي نو دې ته پیراسیټیزم وایي بیا ډېر قسم د بیکټیریا داسې دي چې بیکټیریا لکه د ټي بي بیکټیریا شو نو اوس انسان ته د ټي بي بیکټیریا راغله نو خو له پیپلۍ خرابوي بیماري پکې جوړوي او ځان ته پیدا اخلي خوراک ته اخلي نو ډېر قسم د بیکټیریا هم داسې دي دغه ته پیراسیټیزم وایي دغه قسم تعلق ته چې دوه ساه لرونکي په یو ځای باندې څه تعلق جوړ شي یو بل سره اوسیږي خو دا یو ته پیدا اخلي بل له نقصان ورکوي دغه ته پیراسیټیزم وایي د سیمبیاسیس د دې همزیستې چې دوه ساه لرونکي په یو ځای اوسیږي د دې بل یو قسم یې ورکړی دی میوچولیزم دې ته وایي
چې دا دوه څیزونه کله په یو ځای باندې اوسېږي او دواړو ته پیدا وي. لکه دوی رسوي یو may have observed butterflies and honeybees in a flower field of mustard. تاسو د شړشمو په پټي کې به د ګبین مچۍ او تاروزکي لیدلي. Can you name the interaction between insects and plant having brightly colored flowers؟ وایي تاسو د دې انټریکشن د دې تعلق نوم ښودی شئ چې دا د کمو حشراتو په منځ کې وشو، دغه ګلونو په منځ کې وشو چې هغه پړقېدونکي او ښایسته ګلونه وو. د دې په منځ کې تاسو ته تعلق ښودی شئ. نو دلته اوس وایي چې دا خو سیمبیاټیک ریلیشن چې لکه دوه ساه لرونکي شو په یو ځای باندې، یو بوټی شو یو مچۍ شو یا ګبین مچۍ شو یا د تاروزکي شو، نو دا خو سیمبیاټیک انټریکشن چې ځکه چې دوه ساه لرونکي دي. in which both بیا داسې وایي symbiotic relation interaction in which both members get benefits is called mutualism. mutualism دې ته وایي چې هغه symbiotic interaction هغه تعلق د همزیست چې دوه ساه لرونکو هغه تعلق چې په هغه کې دواړو ته چې دی نو فایده وي. both members دواړه قسم چې کوم ساه لرونکي دي get benefit فایده باخلي، benefit فایدې ته وایي is called mutualism. نو دغه عمل ته mutualism و چې دواړو ته پکې فایده وي. په ساده خبره پښتو کې ځان پوهې کوئ. For example مثال یې سره microorganism in the gut of herbivores help to digest cellulose and get food and shelter in return. د ځناورو په خېټو کې چې کوم دی یو قسم بکټیریا ده چې هغه پکې اوسېږي، مایکرو ارګانیزم دی که نه، مایکرو ارګانیزم بکټیریا ده او هغه د هغو سره په هضیمې کې مدد ورکوي. هغو چې کوم دا بوټي پاڼې خوري په دې کې سیلولوز وي نو هغه په اسانه باندې ډایجسټ کېږي نه، هضیمه کېږي نه. نو د ځناورو دپاره هغه هضیمه کوي، هضیمه کولو کې اوس مدد ورکوي او ځان یې پناه اخیستې ده شیلټر ان ریټرن، او خوراک ته هم وسیله ځان له او پناه یې هم اخیستې ده دغلته ځان نه اوسېږي. نو په دې کې دواړو ته پیدا شو. لکه دغه ځینې بکټیریا داسې لکه زموږ په خېټه کې هم شته ده په غټه کولمه کې. اوس به تاسو ووایئ اسکارشیا کولای ورته وایي ایکولای. داسې بکټیریا ده چې موږ له نقصان نه راکوي، په خوراک په هضیمه کې زموږ سره مدد کوي. دغه شان د ځناورو سره مدد کوي. نو دغه کې دواړو ته پیدا ده، نو دغه ته میوچولیزم وایي. نو بیا داسې وایي چې سم بکټیریا لیو ان انټسټاین اف مین. ځینې بکټیریا داسې ده چې د انسان د مین مطلب دلته سړی نه دی، مین مطلب دلته شو انسان، د انسان په کولمه کې اوسېږي. دی ګیټ فوډ، هغه زموږ د خوراک اخلي، پرووایډ اس وذ ویټامنز ان ریټرن، او موږ له په بدل کې چې دی نو ویټامنز راکوي، د خوراک نه ویټامنز حاصلوي او موږ له راکوي. نو دا دې ته میوچولیزم وایي. او دلته یو تصویر ورکړی هم دی هني بي ان فلاور. نو دې اوس څه دغه شو د هني بي که نه یا د تاروزکو په دې کې دواړو ته څنګه پیدا شو. نو په دې کې فایده داره دوی خو لیکلي نه ده، پیدا پکې داسې شو، دا خبره پاتې شوه. زموږ نه دا وایو چې یاره دا ګبین مچۍ په شړشم باندې کیني، خدای ته ځان له یا په بل ګل باندې کیني یا په بل ګل باندې کیني په چمن کې، نو دی خو ځان له دغه نه راس اخلي او ګبین ته جوړوي. دا خو ده ته پیدا شوه. خو کم دا بوټی چې کم دی نو په دې بوټي کې پولینیشن کوي. پولینیشن به تاسو بیا وایي د ځان یو جدا ټاپک دی چې یاره د نر حصې نه چې کمې ذرې وړي په زنانه حصې باندې په ګل کې ولګي او تخم او نسل ته زیاتېږي، دغه ته پولینیشن وایي. نو د مچۍ پیدا خو دا شو چې دې ته نیکټر چې ورته وایي جوس شانتي اوبه په دې ګلونو کې هغه ته ځان نه واخلي، نو پیدا ورته ورسېده، ګبین ته جوړوي. خو دې ګل ته دا پیدا ورسېده چې مچۍ په خپو پورې به چې دی نو پولنګرین نو اټیچ شي وبنخلي ورسره په بل ګل ته ومنتقل شي. نو دواړو پیدا وشو. یا بټرفلایز تاروزکي دي که نه، نو دغه شانتې تاروزکي خو به ځان له خوراک حاصلوي چې په ګلونو باندې کښېني، خو د هغو په خپو پسې به دغه پولنګرین څښلي بل بوټي ته به تې ځي او نسل به یې زیاتېږي. نو دواړو ته پکې پیدا شو، دوی ته میوچولیزم وایي. په ایکوسیستم کې بل قسم چې کوم تعلق دی په دې سیمبیاسیس کې چې دوه ساه لرونکي په یو ځای اوسېږي ته کامنسیلیزم. کامنسیلیزم دی ته وایي ان دیس ټایپ اف انټریکشن ون پارټنر ګیټ بینیفیټ وداوټ اني بینیفیټ اور هارم ټو ادر ارګانیزم. داسې قسم دی دا تعلق هغه قسم دی چې په دې کې به دوه پارټنران دوه ملګري په یو ځای باندې اوسېږي، یو ته فایده ون ګیټ بینیفیټ، یو ته فایده وداوټ اني بینیفیټ اور هارم ټو ادر، د بل ته به نه نقصان رسوي نو ته فایده رسوي. فار ایگزامپل ا برډ بیلډینګ نیسټ ان ا ټری. لکه مثال یې داسې دی وایي چې دوه ساه لرونکي په یو ځای باندې اوسېږي، یو ته فایده رسي بل ته به نه نقصان رسي نه به ورته فایده رسي. مثال یې دا دی چې کله مرغۍ جالې جوړې کړي په ونه کې، نو چې په ونه کې مرغۍ جالې جوړه نو مرغۍ ته خو فایده ده، ځان یې جاله جوړه کړه، کور یې جوړ کړو، نسل به پکې زیات اوسېږي به پکې، خو دې ونې ته نه نقصان شته نه فایده شته. دې ته کامنسیلیزم وایي. بیا بله خبره دا کوي چې دغه Epiphytes are small plants which grow on large trees for space to get better light. Epiphytes داسې بوټي دي واړه چې نورو بوټو په تنو باندې کېږي او په هغو باندې غټېږي بیا او د هغه ځګي نه چې دی نو په اسانه باندې غټېږي او رڼا ته مخامخ وي. لکه واړه بوټي لاندې په ځمکه ورته صحیح رڼا نه میلاویږي، نو د نورو بوټو په تنو باندې کېږي، دغه ته Epiphytes وایي. نو په دې دواړو کې دا Epiphytes دا واړه بوټي چې کوم دی نو دا داسې تعلق شو چې هغو ته خو پیدا هغه به ځان په اسانه باندې رڼا حاصلوي د دې لوړ بوټي په وجه باندې، خو د لوړ بوټي ته دې نه څه د ونې ته دې نه څه نقصان شته او نه پیدا شته. نو دا ته کامنسیلیزم وایي. ټیچینګ پوینټ